خلق وای ڈی سی د ایجنسی باچا دے نو منگا باچا سب ندا پختن کو چی تا سا پاو جم دے تا سا ملی شم دا تا سرا پولیسم دی تا تاسو ګورئ د چاندی مقام دی تیرونه خلکو بند کړی دی زی ولس راوتی دی قوم راوتی دی د قوم ځوانان راوتی دی خو د دوی نه پوښتنې کوو چې دوی ته څه مسله ده چې دوی دومره غټ روډ بند کړی دی آیا دوی حکومت له تلی دي نه دي تلی دا د دوی نه اورو چې دوی څه وایي دیوالې سره تقریبا د پنج سالو نه زموږ دلته یو 15-20 هزار قوم بی او په هغې کې زنانه دي ماشومان دي ډېر زیات آبادي ده او روډ منظور شوی دی ټینډر هم شوی دی او په یو ځای کې بلاک شوی دی نو زموږ د قوم ته ډېر زیات تکلیف دی نو موږ په دې باره کې موږ ډي سي لا دا ملګری به یو دېرش پیره اے سي لا ډي سي لا ډي پي او لا په دې غلنۍ کې موږ یو کس نه دی پریښی چې نه یې ورغلي او هغه ته هم سوال نه دی کړی زاري هم نه ده کړی جرګه هم نه ده کړی دا روډ یو داسې څیز دی چې دې ته د هر انسان نه ضرورت دی دی دا بیخی د زندگی وای صدا دلته زمنګه دغه مظلومان رونه پراته دی او دوی ته روډ نشته دی ډیر زیات تکلیف دی خلک وای ډی سی د ایجنسی باچا دی نو مونږه باچا سب نه دا پوښتنه کو چې تاسو پوجم دی تاسو ملی شم دا تاسو را پولیسم دی تاسو خلکم دی تاسو پیسیم دی ته چې یو کار کې نو تی په 15 منټه کې کولای شي دا روډ منظور شوی دی په دې روډ کې دا ټول قوم په دې کې یو ځل جګړه هم شوې وه دې کې د ټول قوم څومره محنت وکړو د وکیل صاحب وکړو موږ وکړو دا حکومت چې دی دوی سترګې پټې کړي دي زه تقریبا په دې میاشت کې ډي سي صاحب لا 4 پیره ورالم او ډي سي صاحب ته اخیری کې ورسره داسې خبره وکړه چې وروره څلورمه پیره د موږ راځو او تاته سوال کوو چې دا روډ راله وکه روډ روکه ته باچای تاسو پاور دی تاسو هر قسم پاور دی ډي سي صاحب اخیری کې ویلې دا زه نشم کولی نو څنګه چې د عوام ته نن تکلیف دی څنګه چې د عوام ته نن تکلیف دی دا روډ موږ 6 منټو له بند کړی یو راځي وایي ما سه بیمار دی بل راځي ما سه وایي زما تعدي ده بل وایي مړی لازم بل وایي واده لازم داسې زما دې قوم ته روزانه تکلیف دی باران وشي خوړ باندې اوبه راشي بیا په خوړ کې غټې غټې کاندي نه مریض راتلی شي زما قوم ته دومره تکلیف وي بیا خلک راوځي او په ټیکټرو یا ماشومان هغه قولونه ټپي او شوی روډ پیسې هم پرتې دي بل د دې ځمکې سیحت ماته وښیه ته 2 لکه روپۍ جرب ده خو نه یې کوي د ټولو مشرانو که د جنسي انتظامیه ده که مینې دی که ایم پی ای دی که نور څومره خل دی په دې باندې سترګې پټې کړي دي دې زما هغه 15 زره قوم دی دې ته تکلیف دی دوی ته داسې تکلیف دی چې په ګاډو کې نشي راتلی چې باران وشي موږ دا روډ غواړو موږ خپل حق غواړو دا احتجاج دا روډ بندول دا زموږ اخیری آپشن دی کوزګندا روډ دی لکه دې کې چې کوم غټ رامخیل ډیر رامخیل دی هغه په دې روډ باندې پروت دی په دې کې بله مسله را تاسو را پاسه که ار څوک راځي حکومتي کس دی چې یو چنچای والا ته وې مارا مخیلو ته ویسا هغه تا نه وړي پېښولې بل دا روټ چې کوم دی دا د بلال په حکومت کې منظور شوی د تیر حکومت کې لکه دې کې هم نه دی شوی به دې کې را پاسې دلی دی یو څوک کسا
کو کو د حکومت ته کو د بل چا دې کی جګړې مو شولې دا من خاص کر د وزیر اعلی صاحب نه دا مطالبه کو چې ته دې مومند ته وګوره دې کی دا روډو نه څوک بندي حکومت د چاره چې د چا حکومت ته ما خلک بندي نه منګه دا ڈی سی صاحب نہ مطالبہ کو چتی منگلا را کا ڈی سی صاحب داغه په اشارو چلے گی سر خودل تته نه بیگی چې حکومت د چاره چې د چا حکومت ته ټول سیستم هم داغی زه دا دغه نه خونه شم غوښتې د وزیر اعظم صاحب نه زما دلته وزیر اعلی شته دی گورنر شته دی زما دلته سټاف شته دی مال ریم دارا شیخ وړو هغه منگلا حکومت نه راکای اصل خبره دا ده که د درباهیلو دغه ته وګوري دغه ته زمونږ ضرورت نشته دی دغه منې سکشن پور لګي زمونږ دلته د دې ضرورت دی دا زه غواړم دا مال نه راکوي زه لاندې روډ غواړم دا مال نه راکوي زه د خاپخ روډ غواړم دا مال نه راکوي او دوی دلته چې زه اوس کم مطالبې دپاره راوتی یم او کم شی زه غواړم زه روډ غواړم دا ټول سپینګیرې موږ سره وتی دي او دلته سوال او زارن موږ کوو حکومت ته چې ډی سي صاحب چې تی کې ستا د یو ملت کار دی مثلا زه اوس د کم چې دا روډ دی دا ښکتنی دا زه غواړم زه چغې وایم زه په زه د درباهیلو دغه دفتر یې نه غواړم چې مالته یو څوک کنال یو څو جیره په ځمکه د سیکشن پورې په هغې باندې لګي او نن را پاسې ته وایې چې دا نه کیږي ولې نه کیږي ته راشه ته دلته جرګه جوړه که ته دلته دا خلک را غونډ کړه او دا خلک تا زما د دې ځینه چاندې نه نیولی وه هغه غره ته دې ویسه د دې ځینه دې نیولی خو عیساخیل برانخیل ته دې واړو دا هغې خو هېڅ هم چا نه ویلی او ته به را خوښه وي مخکې دې روان وي تاسو پولیس درسو زه دا وایم ما ته یو کیلومیټر مثلا هم ټوټل نه ده زدا لحاظ زدا غواړم او د دینه به کدا په دې باندې ونه شو منګه د پولی نمبر یې کاټ اوس منګه د سکولونو ته به منګه پرازا چې ته منګه ترقی بندې اوس منګه تعلیمونه دغه شی نه منګه نه لګي زمنګه ټول یو خلک منګه یو مزه یو پړې ار سم یو دی مړ ژوند دی م یو دی زمنګه رښتا دلته زمنګه شل مسلې دی ز په خوړ کې ز مرازمه د شپې او دلته دا چې ز کم شی غواړم هغه مال نه راغی کم شی چې ز نه غواړم هغه په ما باندې زور منی لحاظ از منګه د ډی سی د ای سی نه را سوال کو چې راشي او دا شی په جرګه باندې حل او مون خود اراغه شاه حمایت کو دا غشا مرګرته کو کم چې د خپل حق د پاره आवाज او شته کم خپل حقوق واړي کاغه تعلیم دی صحت دی روډ دی یا د عبودی یا بجلی دا نو منګه راغوی مرسته کو مرګرته کو او ورته تو لزان ورسو نو منګم په واسطه د مشرق ټی وی یاد دی ستاسو په ذریعہ باندې د وزیر اعلی نه د خاص کر د وزیر اعلی نه گورنر کے پی کے نه مطالبه کو چې د عوام کم راوتی د دوی ته کوم مساله ده د روډ مساله ده هغه منظور شوی دی نو موږ هغوی نه دا مطالبه کوو چې دا روډ دی هغوی ته منظور کړی شي او د هغوی باندې کار شروع کړی شي جی کتونکو تاسو یقینا د دې ځوانانو خبرې واورېدې وای د مرجر نه وروسته پس به په ترقیتی منصوبو کې رکاوټ نه منو خو به څوک نه مني په کار ده چې دلته ناس زی زیموار خلک کم چې بزرګونو آبادۍ ته د څو کالو راسي سړک نشته الان کې منظور شوی دی منظور سړک حکومت په تحصیل علمزی کې نشي کولی بل طرف ته دلته سیکشن پور لګی هغه خو د خلکو دومره چغې وایي هغه نه لرې کوي د دې خلکو وینا ده همدغسې چې کم خلک دوی ویلې چې کم څه موږ نه غواړو موږ ته راولي خو چې کم څه غواړو هغه نه کوي نو په کار ده چې د دوی د طرف نه موږ اعلی سرکاري چارواکو نه دا غوښتنه کوو د دوی په وساطت سره چې کمې پیښې مسلې دي او کومه د دوی مسله ده دا دې په فوري توګه حل شي که حل نه شوه د دوی د طرفه دا ده چې ذمواري به په انتظامیه وي.